ڈپٹی کمشنر محمد علی شاہ بچا نن د گدون د مختلف علاقو د ټوپۍ اتلا ټوپی روڈ باقاعدہ جائزہ واغستہ د مختلف برساتی نالو او د سڑکونو معائنے وکړه او د پسلونو مختلف پسلونو وکتل کم چې په باران د کبل خراب شوی دی. دغه اډیشنل ډپټی کمشنر صاحب چې کم دنو گنتب کیمپ مارکیټ کې د ټوپۍ اتلی روډ ډېر خراب شوی دی هلته کې اوبو لاړې پاغې ډېر زیات برحمه اظہار وکړو او سی این ڈبلیو والا ته وی چې فوری طور باندې چې کم دنو دغه دلته چې کم دا اوبو لاړې دا ختم کړي او دا روډ ټیک کړي. نو ډېر خراب شوی دی جی دا اتلی ټوپۍ روډ ځای په ځای پکې کډیم شوی دی د باران د کبله او دغه دا میله چې کم دا کې لګي نو بیا دلته کې ډېر زیات اوبو خراب کړی دی او دا چې کم دا نو روډ را غورځي کې خطر را خلکو وته ګټ اخی دی خو دا څه ټایم هم چې کم دا نو دا خرابې دی شي. نو اډیشنل ډپټی کمشنر صاحب متعلقه ادارو ته ہدایت وکړه چې هغه د ټوپۍ اتلا روډ چې کم دا نو دا حالات دی ولا ټیک کې ځکه چې بارانو دا کړی. نور اډیشنل ڈپٹی کمشنر صاحب میڈیا ته وی چې پسلونو ته دورا نقصان نه شوی البته ټوپۍ اتلا روډ چې کم دنو الته ځای په ځای په روډ باندې اوبو ولاړې دي چې هغه سره د روډ حالات ډېر خراب دي.